چې د احد غر ته زه مخامخ شوم نو د بنګلو خو نبي علیه السلام نه دی لیدلی او نه دا بنګلې هغه لیدلی خو چې د احد غر ته مخامخ شوم نو مال تا لیدلی دی مال ای د احد غر تا لیدلی دی جانان او وایه که نه مړه څونه ښکلی دی جانان او ای د احد غره ستار ځای د ښکلولو دی کاڼی دی هر یو په خپلو سترګو د مږلو دی غټ غلاف په تا باندې لایق د خورولو دی او ستا په هره ګټه ګرځېدلی دی جانان او وایه که نه مړه څونه ښکلی دی جانان او دا د اصحابو مقبره د ستا په غېږه کې دا د میرمزا صاحب ډېره د ستا په غېږه کې څنګه عجیبه شان نظاره د ستا په غېږه کې دلته دې میدان کې جنګېدلی دی جانان او وایه که نه مړه څونه ښکلی دی جانان او ګورم درته ځکه چې کتو کې د ثواب دی ښکلی د نامه د نوم د ټول جهان کې یاد دی تا باندې عشق په مرسلانو کې نواب دی هر چا په زړګي باندې لیکلی دی جانان او وایه که نه مړه څونه ښکلی دی جانان او زه مجبور الله د جانان کلي ته بللی یم شکر دی په کور د مسلمان کې زیږېدلی یم ګرځم مدینه کې سترګې ډکې غریب نیولی یم دلته دې وطن کې اوسېدلی دی جانان او وایه که نه مړه څونه ښکلی دی جانان په حضور پاک روضې ته مخامخ شوم نو مال الله پاک چې په ما شه مهربانه درله رالم او درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او ستا مینې محبت مې دونه غټ اعزاز نصیب کو په ټولو مرسلانو کې سلطانه درله رالم درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او وهلي مې د ډېرې په صفا مروه کې منډې پاک شوی یم که خیر د ګناه نه درله رالم درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او درود سلام مې ډېر دي رالیږلي مدینې ته خو په خپله ډکې سترګې د ژړا نه درله رالم او درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او یو څو ورځې به دلته مدینه کې ستا میلمه یم په عقل باندې ګرانه وه خو ګرانه درله رالم درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او په خوب کې ملاقات د علیشان مجبور څه وکړه او ته ګوره دومره کلي ته جانانه درله رالم درځېږي مې زړګی د پاکستانه درله رالم او جنت البقیع کې ناست وم نو خلک خو سوالونه کوي که څوک وایي خدای پاک دا راکړي او څوک وایي دا راکړي نو ما د خپل قسمت نه ګیله نه کوله ما وړاندې د قسمت په ستاره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او دا خوش قسمتي نه ده نو نور څه دي ناسته اصحابو مقبره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او چا د خپل جانان کلي ته راوستم او زه خو د غریبو په شمېره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او داسې په سلګو سلګو جړېږمه لکه چې ماشوم په ګواره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او اوس په بختوره ځمکه ګرځمه او خیر دی پیدا شوی که سپېره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او کله چې واپس د مدینې نه ځم نو زه مجبور به ډېر په خساره کې یم او اوس چې مدینه منوره کې یم او ورته چې کوم دی نو مال دغه کې چې کوم باندې دغه ته چې ورلم خانقاهې ته چې ورلم نو خو لومړي ځل چې ما ویلې ایمان مې خدای نصیب کړ هدایت مې خدای نصیب کړ په ښار د مدینه کې عبادت مې خدای نصیب کړ د ډېر عمر ارمان مې و د ډېرې مودې تنده زمزم په ډېره مینه محبت مې خدای نصیب کړ او په مینه محبت چې مې کعبې له غېږه ورکړه او ښه پوه شوم ایمان مې خدای نصیب کړ هدایت مې خدای نصیب کړ په ښار د مدینه کې عبادت مې خدای نصیب کړ او د ډېر عمر ارمان مې و د ډېرې مودې تنده زمزم په ډېره مینه محبت مې خدای نصیب کړ او په مینه محبت چې مې کعبې له غېږه ورکړه نو ښه پوه شوم چې ملګرو مغفرت مې خدای نصیب کړ او په نقدو چې ولاړم د جانان د مزار خوا کې نو ناستی په هغه ځمکه د جنت مې خدای نصیب کړ او د خان د غلامۍ زنځیر مې اوت د مرۍ نه غربت هغسې شته دی خو عزت مې خدای نصیب کړ په ښار د مدینه کې عبادت مې خدای نصیب کړ او د خدای مهرباني و اخلاص و د قاضي صاحب د سرو برګو جنډو نه بغاوت مې خدای نصیب کړ په ښار د مدینه کې عبادت مې خدای نصیب کړ او دا رانه اوس یېرېږي رانه خو اوس نو دا ارزو ده چې هغه ښکلی کلی د جانان راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی دی او بیا که د احد او عرفات میدان ته لاړمه لوند به مې ګرېواني په سلګو سلګو به جاړمه تا ته به سوالونه کومه ستا رضا به غواړمه لوند په خپلو اوښکو مې ګرېوان راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی دی
او بیا مې ورله بوزګیني بیا به درته جاړم او بیا زه د کعبې دیدار په ویښه درنه غواړم او بیا به په صفا مروه کې منډې وم که لاړم شین ګمبد د هغې قدردان راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی دی او بیا خلک روان دی خدایه زه هم ستا بنده یم خامخا به زړه زما خوږېږي چې زنده یم ټیک ده چې ناپوهه ګناهګار او ناخوانده یم خو تا باندې چې ګران دی هغه ګران راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی دی او زه د غربت په زنځیرونو کې تړلی یم دلته په سرحد کې سرګردان او لستړی یم سوال که مې قبول نه شو نو خړو اوبه وړی یم ډېر مېړه نیولی دی خفګان راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی دی او خدایه ټول سوالونه مې منظور خپله درګاه کې که خدایه د سعودي عرب په لور مې په هوا کې که خدایه ما دیره د بیت الله شریف په خوا کې که ستا هغه ښایسته کور علیشان راته یاد شوی دی او بیا مې ورله بوزه په ایمان راته یاد شوی یو هیکو ورته وایم چې دا څوک زه یادوم خلک وایي خدایه ما د غم نه بچ کړي او موږ ټوله ورځ په انتظار تېره کړه څوک به غم راوړي چې په سر یې واخلو دا څوک دی